எல்லா பலாகையும் சர்வாய் கூட பண்ணீங்கன்னா சேன ஈமான் பாவம் தான் இன்கபுல்லா ரசூலல்லாஹ் وقوموا مع الصادقين أو شيء تأخذ رشدية ويوم كسرة صادقين كسرة مرقبش رشدية ويوم كسرة من تعلق برقرار كسرة في الدنيا نمت زمن كما موجود على رشدية ويوم مباركة جدا صدق ستا ويوم او د سند څه فائدہ ده د رښتیا وایي څه فائدہ ده او چې رښتیا سره وایي د دنیا او آخرت کې څه مقام او څه مرتبه ملوي په دې باره کې مو مختصر خبرې وکړې نو سند خو یې کی واقعات او سنت او واقعات چې بیان یو واقعیا یو خاص حضرت کشمیر او ته د هغه حق سه حقیقت بیان په لسن کې علاوه کړو وجود کې راغلی د نفس امر موافق حالت بیان دې تفصیل ته وویل او دا رښتیا چې څو کوي چې سړی تسلیم وي سیدی هغه ورته سیدی وایي او دا رښتیا وایي چې نو دا اخلاق حمید دي خلاص لته کوم هم دې قسمت دی او فاعا او کوم همیشه د پاره په خیر انسان موجود دي چې دا سړی په کوم هغه وی تاسو نه عادتونه هغه وی اخلاق خو دې نو دا خصيصه په پاره کې وو او دا صفات دا غنا غالي پکاله او په او په څه څه راکاله دي خلک یې د دې صفات په وجه نه یې زړه ورته نه او باندې کارونه دا د دې دي چې بیا ورنل دا د ایمان دنیا ده د ایمان خاوو په رښتینه باندې او درو چې دې پردا د منافقت دنیا دی نو منافق سره بدلو کوي یو دی نو د صدیق دوی مدار د الله په وړاندې پاک کې ذکر کړی دا د پیغمبرانو نو پس دې په مطلب د دې سره دا کوم انسان رښتیا وایي په خپل ځان اولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين الله درجات الكريم قران کی دامیہ درجات اولی من درجات بیا وسیل اشتیاق یوں کو رہا صدیقین جو ہے لگی مدد اشتیاق یوں کی فضیلت دا ہے کہ جس کا ذکر اللہ تعالی کی کتاب میں آوا سکتا ہے دا فضیلت سے معمولی فضیلت ہونا دے جدے یو سڑی نو موانا ستیشی پر یو ترمی کی یو جلسہ کی نو دے سونا خوشان رشی و سونا فخر دے یا لگے پر یو روٹیشن بات دے یا پر ٹی وی کی یا پر یو بلان کے گھرگا و مارکا کی یا پر جلسہ کی زمانہ پر ستیشن دے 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 پر عزت و اعترام سا نو دے خوشان رہے ضرورت ہے یہ خوشحالی محسوس کرشی تمام دا وہ ہے چې دا دې کوم جهان او کوم کائنات خالق او مالک با بهترین کتاب کې چې په بهترین پیغمبر باندې نازل شوی دی په بهترین امیاش کې او په بهترین علاقه او بهترین زمکه باندې چې مکه او کرمالا دغه قرآن شریف کې د دې کتاب په دې کتاب کې د دې سړي الله او بلل او د دې احترام او د دې مقام او د دې ذکر کولو دا مو وړاندې
But not the mother's
لديك رقم على بعض او من ثم وقضوا الابصار فلسلكي كتس هذا الحرام لدونا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بن ذبح على كل شيء ما نراه او شغما كفر اليه فلا سنة الحرام او ما جايز الكلام ما ليس او ما نصح استاذ لا سي الحرام يوم ما جايز الكلام هذا اشبك خبرني هذا اشبك خبرني هذا في كذاك او بيغمر بعد كل زيادة زمان او بيغمر زمان الكلام فوالا مسلمان سڑی اور ایمان کا تعاون کا ذریعہ بن جائے
او
اللہ کامیابی اور